دا یو ماشوم ډرایور دی، دا زمونږ ټرافیک سټاپ ولې ونیو، دا ځوان دی، دا نور ماشومان روان کړي دي چکر لا. دا وګوره، دا ټول ځوانان پکې ناست دي. دا وګوره، دا روان کړي چکر لا، او دا د ګاډي ته ناست دی، موټر کار چي بچي. تو څومره ټیم نه ګاډي چلې؟ جی پلار سره وړو کې رستار شوم. ښه، اوس ماشاءالله غټه کنه وادي دل کړه کنه؟ نو څنګه غټ شو چې وادي دل نه کړه؟ ها، ته چې پلار سره وړو کې غټ شوم به وادي دل نه کړه. څومره عمر دې؟ 12 سال. او دا ګاډي چا درکړې تاله؟ دا جی مو کار ویاړو. تاسو کا ولاړې ته مور پلار سره وځ ته ماشوم دا ګاډي ما چلو دا ماشومان مخ کې پلار ملاړ دا چرتا دا پټ رہی سے کا بخار دے رہی سے پٹ مور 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 جزا درکڑے پلار جزا نہیں درکڑے پلار منیش چا کرتا لاڑ دے او بس پلا دین چا کرتا رہتا چا کرتا رہو دے کنا او دا نور زوانان نیم چا کر لوی سل دا خان تو سنگی او چتر روانی بہنی تر روانی لگا تے چتر روانی دا دل کرونه دي گوانډي اندي دي دا مرونه تر زمان خارونه تر زمان دي الکه ته د ماشوم ډرایور ثول تاسو گاډ کې تاسو ذهن کې د اندري جب گاډه وځنګي ها استاد ډیر پوي بوي دې تم ډیر پوي خاجه د سره ناسې ها کنه تر ډیر پوي خدا خدای کمانډ استاد لسن سره شته کنه جیم نو له عمر نو شي عمر دې درنه په گاډه ولې چلے کته دې وغه ته گاډه کې خکارم نو لکه چته چې ګوره چته پیژنې ای چته عمره یو گاډه چلے ته داس کارو کا دا گاډی نه راکوش رشکی کې لار شي چکر لا او پلا چې کله راشه بیا را والی ها څنګه ښه نه په جڑا خو نه خلاصې کې نو نه نه په دې خو نه خلاصې کې راشي چکر درو وتی و نه نه نو چکر خو ته خبرو چکر خلک پسې کړو نه گئی ته خو ګوره نه نه په جڑا نا پجڑا خو نخلا سی کی کنا تو چې چکر او دا غړ او جنگي به څوک ذمہواری نه جنگوم چې دې تور ورو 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 واست دې تا پوسو نا دنه ولې تا پوسو تا تور عمر نه ګور او ټول بینګ ګور او اس ګور او ته جڑا تا نا لکه ولې جڑا یا ها ما جړې چې چکان کو نه پجڑا شو یرا اغه ته هم ته نه وی چې مزه ای ها کمانډ استاد ولی دا کوشا او کورته لار شي رشتي کې کرای دې سرستا جی دا کرای هو سرستا کنه سرستا کنه دل کې نه یو نو ولې ته موږ خیرات کړای کا څه نه دل ته موږ خیرات خو نه چکر دا بولو موټر بوزا پاکو